نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن صدق الله خالقنا العظيم قرآن دا الله تبارك وتعالى معزز كتاب دي قرآن مجید یو داسی کتاب دے آسمانی کتابونو کے چد دی قرآن راغستل دا عبادت تے یو کسوئی ما قرآن ندے ویلے دا قرآن کلو کی گوری ورت دا عبادت تے یو قرآن یو کس اگا قرآن را واخلی دا دی حفاظت کئی دا دی دا پانو دا دی دا جل دا عبادت تے یو کس دا قرآن راوالی پا حفظ باندی یاد کی دا عبادت تے دا قرآن راوالی غستو پا معنا پا مطلو مفہوم با دی زان پوئے کو دا عبادت تے او دا قرآن دا طول نلوی عبادت دا دے چی دا اللہ تبارک و تعالی دا عمل دا پار را لی گلی دے سنگ چی الحمدللہ و مونگتا سبانی اللہ جل جلالہ فضل اکو کرم اکو احسان اللہ پا مونگ اکو چیدہ الحمدن والناس پورے قاری سے مونگتا واورو لو مونگا اتا سو واوری دو اللہ دی پا دی قرآن باندی قاری سے ابتا مونگتا سو ٹولو تا دا عمل کلو توفیق رکی او اللہ جل جلالہ دی دا دوی دا ختم قرآن دا دی محلی دا دی کلی علاقی دا پار دا خیر او دا برکت ذریعہ و برزی عزت مند قرآن یو حرف ویل حدیث کے رازی قرآن یو حرف ویل اللہ جل جلالہ سونے کی ورکی لسنے کی ورکی بیا فرمائی چی الف لام میم کی دری حروف تی الف زان لا لام زان لا او میم زان لا پدی باندی دیر شنے کی دی خدا یاد ساتی خواہ کل چی دا لسو دا شلو دا دیر شو دا نیکو خبر راشی کنا دا بعضی علماء فرمائی چی دا مونتاسو دا پوئی دا پار اللہ لس او شل یادی ورنا کدا پا اخلاص سر اوئی لیشی پا اخلاص سر ووری دیشی نو پا یو حرف باندی اللہ لس لکا لس کروڑا لس اربا لس کربا لس ملین لس بیلین اجر و ثوابم اللہ ورکی دا دا ویلو او دا اوریدلو پوری موقوف دا اللہ جل جلالہ دا طولو عبادتونو کی عبادت تے روجہ عبادت حج عبادت زکاة عبادت موز عبادت دا طولو عبادتو کی دا طولو نا گران عمل سشے دے ہاں تا سو تو پتہ بھی گران عمل سدے چاہتا بیئے دیم طول عبادتونو کی در طولونا گران عمل اغا اخلاص دے خوا ایات ساتے دستا شئی دے طولونا گران عمل اغا اخلاص دے اخلاص ستا وی دا اللہ دا رضا دا پارا یو عمل کول دا پا طولو کی گران عبادت دے او بیا پا طولو کی آسان عبادت مونگو تاسو وری دلے دے چا ستا وی ذکر دے چی دا ذکر دا پار دا او دا ضرورت نشتا جماعت تراتلو ضرورت نشتا قبلیت دا مخکولو ضرورت نشتا دا ناستی ضرورت نشتا پا ملاستا پا ولالا پا روانا پا ہر زیکی ذکر کولیشی لیکن دا یاد ساتھی چی دا ذکر نم آسان عبادت در توخیم ذکر نم آسان عبادت دا ذکر نم آسان عبادت دا چی دا سی ناستی او دا اللہ جل جلالہو پا دی مخلوقاتو کی غور او فکر کے دے آسمان دو گرے او زلکی دے راشی چی دا اللہ سمر لوے دے دا آسمانی پیدا کردے ترس دیتا دا سشی اڈانی ضرورت رانگو
بیا ځان ته وګوري چې زما دا سترګې دي دا د الله څومره لوی نعمت دی. سترګې الله جل جلاله دا سترګې څه شی دي؟ نرۍ غوندې اوبه دي. ښه که دي کې چېرته میخ یا ستن لاړ او دا لږې اوبه تي ووتې په سر په سونو زرګونو آی ریسپټر به دې څه شي ډیمیج ټولې د سترګې ټولې کیمرې دي لاړې بریتم خیال او داسې کیمرې چې بیا داسې کیمره ملاویږي نه د سترګو کې رګونه دي باریک که نه که دا یو رګ کار پرېږدي که نه مونږ ته به دا هر یو سیز بلیک اینډ وایټ ښکاري رنګونه اوس مونږ یو سیز ته وګورو د هر یو دې کې مونږ ته اوس رنګونه ښکاري په دې کې رنګونه ښکاري بیا به هر یو سیز مونږ تاسو ته سپین ښکاري ښه او که نه داسې چې کوم دی رګ دی که واوړي د مونږ ته به هر یو سیز الټه ښکاري بیا الله داسې نظام نو دې سترګې ته د دې ځان لاسونو ته د ژبې ته د عقل سوچ فکر ته د آسمان ته ځمکې نور سپوږمۍ دې کې ناستې او غور او فکر کې سوچ کې دا بهترین عبادت دی آسان عبادت دی. عزتمندو الله جل جلاله دې مونږ ته څنګه چې دا ګران عبادت څه دی اخلاص ځکه چې په قرآن پسې دویم نمبر درجه د کوم کتاب ده بخاری شریف امام بخاری رحمت الله علیه د ټولو نه اول حدیث راوړی دی سو انما الاعمال بالنیات د ټولو عملونو دارومدار هغه په نیت باندې دی که مونږ او تاسو د قرآن اورېدلو کې نیت خالص د الله د رضا وي دا یاد ساتئ چې زمونږ د نجات د پاره دا لږ ویل دا لږ اورېدل دا د نجات د پاره کافی دی ورنه دا یاد ساتئ چې الله جل جلاله په نیز باندې وړوکې عمل وړوکې عمل حدیث مبارک کې راځي وایي د قیامت په ورځ به د قیامت په ورځ به صف لګېدلې وي د جهنمیانو جهنمیان به ولاړي په هغې باندې به د جنتي تللو شي د دې جهنمیانو نه به یو کس آواز وکړي فلانیا دا جنتي به ورته وایي چې څوکې دا جهنمی به وایي چې ما سفارش الله ته وکړه چې الله ما د دې جهنمیانو د لیست نه وباسي دا جنتي به وایي چې زه خو تا نه پېژنم ته څوکې دا جهنمی به وایي زه هغه کسو ما چې ما په دنیا کې پتا باندې یو ګیلاس اوبه څکولې وې وایي دغه جنتي به الله په حضور کې سفارش او درخواست وکړي الله جل جلاله به د هغه سفارش او درخواست قبول کړي او د جهنمیانو نه به دا بنده وباسي او جنت کې به داخل کړي یو ګیلاس اوبه بیا الحمدلله مونږ په روجې نیولې دا به الله جل جلاله په سو باندې قبلی بیا زمونږ قرآن الله توفیق راکو زموز الله توفیق راکی عزتمندو دی ټول الله جل جلاله دا رمضان مبارک دا عبادتونه تراوی د دې الله ته څه ضرورت نشته الله بنده ته وایي چې اے بنده ته چې کوم دی څوکا ته په دې رمضان کې ما ته لږ را نږدې شه زما رحمت په دې ناستو کې څوک دا نشي ویلی چې زه ګناهګار نه یم د ټولو نه اول مونږ وایو چې زه د ټولو نه زیات مونږ ګناهګاران یو ولی چې مونږ سره د پوهې نه یو ګناه مونږ نه وشي خبرې ته خیال دی نو سه جومات کې څوک داسې نشته چې هغه هر یو کس ګناه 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 کې مروست دی لیکن د الله جل جلاله درخواست دی چې یو ګناهګار بنده یو ځل راپاسي او ما ته ووایي چې یا الله نو الله جل جلاله دغې بنده ته او یا ځل جواب ورکوي لبیک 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 زه حاضر یم بنده وایا او بیا الله جل جلاله په اسمانونو کې فرشتو ته وایي نن یو جشن مناو کوي ما سره یو بنده چې کوم دی روغ وکا عزتمندو الله جل جلاله زمونږ او ستاسو ضرورت نن دی ناستې مجمع ضرورت دا دی پرون سویل غاری سے ما ته ویي چې یاره د شاکوټ کې ځایمه که نه راته ویي چې تاسو به راشئ دا ما ورته بالکل مونږ دعوت مزاج دی بالکل په دې نیت نو زه راغلی دا نیت دی چې په دې مجلس کې نه مونږ پاسو که نه حدیث کې راځي وایي الطائب من الذنب کمن لا ذنب له توبه قبل ان کے دا گناہ ندا سے دے لکہ دچی اڑو گناہ کڑے ندا فرمائی مونگو تاسو دا وریدلی دی کنا چھے دمگو پا اگو باندے کرامن کاتبین خی طرف تا حسنات لکی او گس طرف تا چھے کم دے سیئات گناہون لکی وی کل چھے او انسان خکارو کی
ڈاریک دخی طرف والا انا وشتہ کی ویلی کی او دو گس طرف والا فرشتہ یو گناہو کی نو اول دخی طرف والا فرشتہ نتا پوسو کی چی دا گناہ اولی کم ذکر چی دا دی سنگا چی مونگتا سوو دو کسانو کی یو امیری دا مشرہ دا امیر زمدار دے دے تا پوسو کی چی دا گناہ اولی کم دا دخی طرف والا فرشتہ وی چی لک صبرو کا لگا صبرو کا دا دی وزینا نبی علیہ السلام فرمائی کم یو کس گناہو کی سمدستی توبہ و باسی ستاغا گناہ اڑو پا رجسٹر اندراج اڑو شوے ندے نو چاگا ورتوی چی صبرو کا او دا بندہ توبہ و باسی گناہ صفا کا توبہ انخ کا اغین پسا گناہو لی کلیشی نو عزت مندو زمونگا اللہ جل جلالہو دی پا دا سی وقت کی زمونگا استاسو دا دنیا نا رخصتیو شی چی زمونگا نام اعمال مکمل دا گناہونو نصفا دی اللہ دی توفیق رکھ توبہ عزت مندو اخیری خبرکم سیدہ کدا مجلس ختم شی کنا نو تاسو نا بکور کی تپوس کئی سیدہ چرت تلیوی ختم تا سمو ازدکل نو دا یو ٹکی ورتا ہوئی کنو ٹول ارسد نئیر شی دا یو ٹکی ورتا ہوئی سیدہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پلار روان دے پلار یو منافق مخیطورا ہو منافق چاہتا ہوئی جی پزڑی ایمان نوی پخلی ایمان وی ظاہران خواہ مسلمانو دنن خو مسلمان نو او دا غی منافق سر لاز کی دا شراب و بوتل لے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رانیز دیشو فلانیا سدی دا سرا دا آغا بوتل پٹکو کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتا پتہو لگی دا چیزا دا شراب و بوتل لے نیغ رانا سر وجی دا سنگا مسلمانی شراب دی دا سرا بوتل ایسا کو پٹکو چپڑی کو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رانیز دیشو سدی ایرین ورطوی جی دا خو سرکا دا ورطوی خواہ لیکن سڑی سسیز ہوئی کنا تو یو خوایا یار تو خوایا سنگا سرکا دا دغا منافق پزڑکی وئی اے اللہ دم اخیری زلے پا ما باندی جی کم دے سو کا پردوا چوا پکا ڈکا توبہ و باسم شراب سو چی پکا ڈکا مسلمانی گما آبو تلی چی دو عمر رضی اللہ عنہ تا روخ کو اللہ جل جلالہو دا آغی بوتل دا شرابو نصر کا جھوڑا کڑی با بری تم خیال لے دا منافق غسل ندے کڑے جماعت تا ندے تلے جڑی دلے ندے شنڈی ندے خوزی دلی زڑ زڑ کی توبتا نصوحا ورطا قرآن کی وی رشتونی توبہ یوخ کا اللہ جل جلالہو ڈاریک قبول کا مونگا کسو دیناس تسو خبری راجم شبی دی الحمدللہ مؤمنان مسلمانانی کلمہ مویلی دا دویم نمبر دا اللہ ہمیاشتا دا میاشت دا اللہ ہمیاشتا او دا اللہ کور دے دا اللہ دا رضا دا پارا راغلیو دا اللہ کلام مو ختم کو اللہ بزمگ دا دعا ولی نقبلی ندی وجنا چی دا مجلس ختمی گی پدا سے حال کی ختم شی چی مونگا و تاسو دا طول گناہونا اللہ جل جلالہو تا دا سے توبہ تائب شو اے اللہ دا گناہ دا توبہ دری شرط دی سنگا اے اللہ زبا جی کم دے سکوم دا گناہ میں سک گناہ کار کوم دا میں خنہ دے کڑے پیمانتیا حالاً با گناہ پر ایک دے دویم شرط درہیم دا دے آئندہ دا پارا با دا گناہ نکوما چی دا دری شرطو نا پا توبہ کی شامل بھی اللہ جل جلالہو دا توبہ قبلی اللہ دی زمستاسو دے ٹھولو توبہ قبولے کی اللہ جل جلالہو دے چاپا زڑکی شنڈی ندے خوزی دلی زڑکی توبہ اخ کا اللہ جل جلالہو دے زمستاسو دے ٹھولو دا توبہ قبول مقبول اگرزی یو بلا خبرو کم کبس کو یو خبر با بلو کو ذکر چی بیا با واپس چلال شی سیدہ نظر تبوئی چی مولی سے خواگم برتا تیار کری دی کہ نوی بچے خواگم روڑو مسئلہ مو صرف یو روڑا چھے دوئیم امزان سر یوسو سیدہ دوئیم خبرہ نبی علیہ السلام ناستے عمر رضی اللہ تعالی عنہ راغلو نبی علیہ السلام جڑل عمر رضی اللہ تعالی عنہ دیتا پوسو ایدہ اللہ رسول اولی جاڑی نبی علیہ السلام عمر تبوی اے عمرہ جبرائیل علیہ السلام راغلے ہو دا اللہ پیغامی روڑے ہو او پیغامی دا روڑے ہو چی اللہ جل جلالہو فرمائیں
کم یو مؤمن مسلمان پا اسلام کی یو اختسبین شو اللہ فرمائی چھ ما تا حیار عزیز دے جہنم کی اچھو وی اے عمرہ ما تا جڑا پا دی رازی چھ دے یو مؤمن مسلمان ٹول وی اختپا اسلام کی سپین شو دے اللہ تا توبہ و نبسی زان تا سوچ کو عزت مندو زمون گو استاسو تا زندگی دا استاسو دخبل ہر چاہ دخبل زان معلومی گی خوا دستر گی دی پدے بانی ہر یہ اسی سکاری چپٹے کی ایسی سپین اخکاری یہ اسی سپا پٹو ستر گو اخکاری یہ اسی سو ستر گی پٹے کا تا تخبل زلخ کاری دا یاد ساتھی پل لڑن دا پوسو کا چیر ما صدا سے کار کڑے دے جسے بھی اللہ تا مخامخ کم چی اللہ پا دیکھو میں اوبا خوا نو عزت مندو دا وقت دے پا طول دنیا کے طول نا قیمتی سی سشے دے وقت دے ٹیم گڑی ساعت زمونگا اس سے دا کم لس منٹ تیر شکنا دا یاد ساتھی دا دی لس منٹو قیمت منگتاسو تا معلوم ندے دی لس منٹو قیمتو منگتاسو تا معلوم ندے منگتاسو چی دے ٹیم کے دو رکاتونو نیت اتڑو کنا سبا سہارا پوری یو کس نفلو نا کئی او بل کس دے اغلاڑو پس نیت باندے دا یو عالم دروازے یو ٹکولا چی زما یو مسلتی نجز دا کما وی دا کس چکم دا عالم دروازی لطلے دے داغی کستا اللہ جل جلالہو پا یو قدم باندی داغی کستا اللہ جل جلالہو پا یو قدم باندی دا یو کال دا عبادت ثواب ورکی او پا یو قدم باندی اللہ جل جلالہو دتا پا جنت کی پورا خاریہ ورکی پورا خاریہ ورکی نو عزت مندو مونگ دلتا کی سو مسئلی زدکڑی دی وجنا کل دلتا مونگا اتاسو تا سو کو جمعی کے مولی سے بیان کئی تنگی گونا پا ٹیم رازو تبلیغ والا مرگری راشی بیان کئی زونا دا غیسو خبری وارو دا یاد ساتے چے مونگا اتاسو عزت مندو دا خپل منزونا دا خپل دعائی قنوت دا خپل اہم مسائل یو مولی سے قاضی سے وارو خوص کدا مرگری تزویم چھتا ادھرے گا ماتا موز واروا دتا بزاندہ سے بدل گندی خکاری او کدے کس لڑ شی او سی روزی تا او چا تکینی نو دے بخپل ہوئی چی رز در تا دا کلیمہ وروم زدر تا دا کلیمہ وروم زما دا کلیمہ سما کدے پس سوک نخان دی ولی دے راغل ایسی روزی تا دی دا پارا دے چی سجدہ کو سیدہ کب بازی وقت کی مونگ دی مشرانو تو جی رہے ادھرے رزی لگوا نو آغا سا جواب راکی مولانا الیاس رحمت اللہ علی وی اغد اغشان یو مشر تلالو ور تیوی چی تمو سر دری رزیو لگاوا آمشر ور تیوی چی جی مالا خو سر آزینا زبا جی کم دے سکو ما و تیوی خیر دے کلیمہ خو در زی خلقو تیوی چی اے خلقو راشای کلیمہ در تخیما کلیمہ ور تخایا چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور تیوی چی جی مالا خو کلیمہ من رازی ور تیوی خواہ بیا خو نورا مسانا دا بار سی روزی کلار شا خلقو توی اے خلقو مالم کلیمہ نرازی زدہ کولو دا پارا راوت ایما تا سمرا شیدہ کلیمہ زدہ کئی دعوت مزاج دا دے چھ دیکھ عزت مندو شرم نشتا نو دی دا پارا ختم زمگا مسجد کی وشو کنا زہر اللہ بیزی شو اسماعیل زہر اللہ نیاز حسین امداد کم دی زمگا میران نشتا نو زہر اللہ بھائی راشا راشا زہر اللہ بھائی دا زمگا ذمہ دار دے دس عرب کم کسان ہوئی چی دا سابانا دری و رزو دا ستایارم شاہ بسی لا سوچت کبھی ہم ڈیرہ دا خیر دے بل بسو کی بلو ویش مارا لگا دری سالور آجی دا والی دا خوی دا سی خوندنو کو آخر اکی بتایو لطیفو کم صحیح دا وی دا سی چلو چی دا افریدیان ندی افریدیان دی دا سی طولو تا پتا دا سی دا غون دی مخلوق تین وی دی تا بچی جماعت تا امام لالو کنا نو با دی بشللو مرتبی چی منا بس مونگا امام کنا نو زمان غون دی جر تا مولا پی تبلیغی پی اخشوی دیو مسئلی ور تا شروع کردی دیو پا ممبر ناس تی سیدہ
او خدا مسلی ورته خوږی خوږی مسلی کوي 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 لکه وای جوړی کی دیش یرا زی خوښ شم چې راته بوی چې بس ته زمونږ امام شوی دا امام سو وای لکه دا وای چې زماده مسلی جوړی خوږی شم ته بس وای چې بس ته ډیر خو مسلی کې ته زمونږ امام شوی نو دیش دا مسلی خې خوږی کړی دی کنه نو اخره کې ورته ایمانس کې یو فریدی आवाज وکړي ستو چې کته ډیر خوږی مسلی وکړي ګورې مونږ امام نه ساتو وی کته ډیری خوږی خوږی مسلی وکړي مونږ امام نه ساتو نو تاسو مو یې کته مونږ ډیر فضائل بیان کې کنه او مونږ ګورې درې ورځو ته نزو خاصه دا کم ځی کنه د دې په خدمت کې دا سی بسوک کې چاوي چې رزق پلا به کار مخ کې رستو کم بل بسوک تیار کم هغه دی لاس وجد کی هلا دا هو کاری سے خبر اگرانا شوا خزا اخیری خبر ابو کو کم کسوئی چه سب جے کم دے دعا کم چی اللہ ما سی روزی مگا اللہ نہ ہو غٹ سوال کو گنا ادری اور رزو بس سوالی اللہ جل جلالہ نہ غٹ سوال نہ کو سیدہ ممتازو اکثر اللہ نہ واڑ واڑ سوال نہ کو دے رمضان مبارک میاشت دا قرآن ختم دے کنا نو غڑ غڑ سوالون اللہ نکو سیدہ نو زیادہ با آسان خبر ابو کچھ کم کسوئی زبا نن اس پا دے دعا کی یا سبا موس کی یا با تحجد لپاسم او دعا بو غارم چی یا اللہ مادری و رضو دا پارا قبول کیا غلا سوچت کی والا قاری سے بزدی کہ خوکار دیر شو زی سیدہ یارا اللہ جل جلالہ دے ٹولو دا لحسون مقبولو گرزائی اللہ دے زمستاسو دے ٹولو دا ختم مقبولو گرزائی او دا کم من مانا مرگری دا لر زین راغلی دی سیدے سیدے جی دا کم مرگری شکم دے دا لر زین راغلی دی اغای شکم دے پا دین نیت باندی راغلی دی چہ دا ختم قرآن کی سیدہ قرآن ختم دے کنا او نبی علیہ السلام فرمائی چہ دا ختم قرآن نپس سکم دعاو اغسطلیشی اللہ جل جلالہ ہی قبلی نو اللہ جل جلالہ دی زمستاسو دا دعا گانی طول قبولی اگرزی دعا سکی کیا دعا کہ الہ العالمین اے اللہ مندیر گناہ انگار خطاکار سیاکاریو یا اللہ زمگا دا طول گناہون معاف کی اے اللہ دا امت محمدیہ دا طول گناہون معاف کی یا اللہ دا امت محمدیہ دا طول گناہون معاف کی یا اللہ پا دے ناس تو کیا اوریدن کو کہ یا اللہ زمونگا سمرا ناسو یا اللہ زمونگا دا لاسو نا مقبول اگرزے یا اللہ جی دا دی مجلس نا پاسو دا سی پاسو یا اللہ چی زمونگا یو گناہ منوی یا اللہ زمونگا طول گناہو نا معاف کی یا اللہ دا ختم قاری سیبو کو الہ العالمین دا دوی جی کم دے پا عمر کے برکت واجے پا علم کے برکت واجے کمو کسانو مشرانو سپنگیرو زوانانو دا قرآن ووریدو یا اللہ دا دوی دا دا قرآن اورید المقبول گرزے یا اللہ پا دی ختم قرآن کی دا دی قاری سیبنا پا ویلو کی پا اوریدون کیونکہ با بے کمے کو تاہے شوی بی بے عدبی با دا جماعت شوی بی یا اللہ دا سوال کو منت کو یا اللہ زمان دا طول دا کمے کو تاہے معاف کی الہ العالمین دا دوی والدینو تا دا دی دا سوابونا الہ العالمین برکتونا دا دی قاری سیب دا برکتونا دا دی ختم قرآن پا دی کلی محلی پا طول باندی واچے الہ العالمین زمان بچان نیک عمونتا نیک عملہ صالحہ دندار الوے کے یا اللہ دا جا اولاد نشتا نیک عملہ صالحہ دندار اولادی نصیب کے یا اللہ زمان سمر مرحومین وفات شوی دی فرمائی چی سوک مرحومین غیب الخصوص دا جمعی پشپا باندی زمونگا استاسو پتموی چی مونگ پسی بسوک سرالی گی یا اللہ مونگا دا کم قرآن اوی ووریدو کم رو جمونی وا کم عبادتونا تراوی کو یا اللہ زمونگ پا دے عبادتونو کے دا طول مؤمنانو مسلمانانو حصو کے یا اللہ زمونگ عزا اقارب والدین والدات استازان یا اللہ سمر وفات شوی دی قبرونو بانی دا دا رحمتونو بارانونو کے یا اللہ زمونگا والدین وفات شوی دی دا چا یا اللہ دا حقوی قبرون دا نور نڈک کے دا سکسان چکم دینو بیماران دی یا سو چکم دینو وفات دی الہ العالمین دا حقی طول و مغفرت نصیب کی سمر بیماران دی پا دی ناس تو کے طول دا سی دی یا اللہ زم طول روحانی جسمانی بیماری رفع دفع کی دا خپل و خزانونا دا دی قرآن پو سیلی سر یا اللہ طول تا صحت کامل عاجل نصیب کی دا عاشق بھئی والدین دی زیشان چکم دے دا کور والدہ آیاز بھئی چکم دے کور والدہ
وسیم بھائی والدہ دا زاہد بھائی والدہ دا بلال بھائی والدہ دا دے ٹولو جکم دے الہ العالمین اس مقصد دا پارا دا دعاگان ویلی دی یا اللہ آغا مقصدونا تا تا معلوم دی شرعی حاجتون یا اللہ دا غیبون پورکے و دے ناس تو کہ زمونگا سا حاجتون وی مونگا ٹول حاجت من یو چابان قرضی وی دا قرضون اخلاص کے الہ العالمین زمون سمر حاجتون وی دا غیبون پورکے یا اللہ زمون دا ٹول مسلمانانو یو بل سرمین محبت اتحاد اتفاق نصیب کے یا اللہ زمون دا ٹول دا توبخ پل درگاہ کی قبول کے زمون دا روجی تراوی عبادتون فل درگاہ کی قبول کی ہر یو عمل کے مخلص نصیب کی دریانم اساتی یا اللہ دا حرمین و زیارات مو بار بار نصیب کی الہ العالمین زمون رازش اخیری خاتمہ بالایمان کی صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین رحمت کٹولو جی مبارک شی